ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। मोहम्मद अरबी ताप से बमरम तर कमाए दजन कदर सलगे बताप से वहम तर कमाए दजन कदर सलगे बताप से वहम तर कमाया द्वाल जिहा नचरो खान कर रबाया साद मखाए द्वाल जिहान चरोखा नकर बस्ताद मखाया द्वाल जिहान चरोखा नकर د خوشاله خبره ده د نن چې کوم پروګرام جوړ شوی دی سپینځي شپږ کالو شو چې د دې دوه رونو خپلو کې یو مسله راغلی و او بس هغه کې زمونږ ډېر مشرانو درنو د دې علاقې سپین روبو پکې کوششونه کړو ډېر وخت نه پکې لګیو خو سمې نه خوړو الله تعالی منظور نه و اوس زمونږ د مشران را پاسېدل قاری فضل امین صاحب قاری حسین الله صاحب عارف صاحب قاری اویس صاحب د دوی په کوششونو باندې الله تعالی د دې دواړو د کورونه جوړ کړو چې څه شوي دي هغه بسو شو هغه بیا دغه راځي نه وي هغه زموږ د مشرانو متل وي تو کله لاړې بیا خولې راځي نه بس چې څه شوي هغه شو الله تعالی دې د دوی دا کور هوسم مطلب دې کې بیا د دین بعد اس قسم لا د چې بدی د چې تربګنی اړو راولي نه د دې جرګې د مشرانو چې په هغه کې زمونږ ستر مشر محترم جناب قاری فضل امین حقانی صاحب مفتی حسین اللہ صاحب سلیم صاحب عارف صاحب او جناب اویس صاحب د دې په کاوش باندې نن د یو دو کورو صلح دا او روغېدل دا کوم موجوده خفګان چې ختمیږي د دې 20 کالو شو 20 کاله دا دوه کورا دا دوه قومه دا رشتہ داران دي په خپل منځ کې هم یو نسل خراب شو یو نسل فکار خدا را چې موږ د دې نسلونو د پاره سبق جوړ شو او موږ د دې نسلونو د پاره مثال جوړ شو نه کې دا چې هغه په تیاره کې ورواچو او داغه مستقبل دومره په اذیت کې او په تکلیف کې تیر شي چې به موږ له چل ناراضي زده دې مشرانو انتهایی مشکور ما مونږ له دې باندې فخر پکار دی مخ کې خو مبارکباد ورکوم فریقینو ته ورسره د ستاینې چې کوم ور دی هغه د دې هغه مشران دي چې په دې روغه کې 27 سال بعد دا ډېر لوی وخت دی څنګه چې قاری صاحب وایي چې په دې کې یو پوره کل چې کوم دی غزلمی کیږي یو پوره نسل پکې زلمی کیږي بهرحال ډېر آیت درست آیت ستاسو ټایم هم ډېر نه لمه صرف دا وایم چې دا خلک څوک چې د چا د دوو کسانو په منځ کې د روغې دپاره منډه وخي د دې ډېر لوی قدر پکار دی زمونږ که تاسو وګورئ د پښتنو خاص کر معاشره چې کومه ده د کې د ټول نه غټ کمی چې کوم دی دا د برداشت دی د برداشت ماده نشته د قرآن او د حدیث نه خدا ثابته ده چې مونږ مسلمانان به یو بدن وي او چې کله د بدن په یو حصه باندې تکلیف وي نو ټول بدن تکلیف کی وي نو داسې مثال د مسلمان دی خو د بدقسمتۍ نه زمون خاص کر د پښتنو مونږ یو وړه خبره برداشت نه کوو هغه ځای ته ورسوو چې د هغې اخري انجام ډېر غلط وي او بیا که هر څومره په یو جګړه کې روان وشي او مړ وشي خدا نه خاسته هر څه وشي اخري به بیا به مذاکرات وي او بیا به روغه وي دوی خو د تره زامنو او دومره څه دغې منځ کې به نه و خو بس شیطاني حرکت پکې رایلې نو د هغې په وجه دوی د یو بل نه ډېر لرې لاړله بله موږ په پښتنو معاشره کې نن سبا موږ کې د ټولو نه غټ کمی دا دی چې موږ کې صبر نشته دی برداشت نشته دی دا خبرې موږ په خوله باندې کوو مختصر فیصله دا ده چې یاره کم ملګري هغې زموږ سره د میرزو کم ملګري دي
صبغت الله بی وسیع الله دی او محمد شعیب او محمد ادریس وی او بل فریق چې کوم جهاندار بی دی او زمونږه دا چې چا ځای ته مونږه راغلی او د هغه یو قسمه اعزاز مونږ کړی دی محمد کاشف صاحب نو د دې په منځ کې دا تنازعه به انشاءالله لنډ وخت کې به ستاسو مخې ته راشي. آینده کې به د یو بل سره انتهایی د ورورولۍ زندګي تیروي. دویمه خبره په دې کې دا ده چې یاره که یو بل ته بالفرض عدالت کې ضرورت راته نو د ضرورت په وخت کې به انشاءالله د حاضرۍ پابند وي. دریمه خبره دا ده چې دی کې 27 سال ډېر عمر دی. په دې کې ملګري دوستان رشتہ داران که یو بل سره بالفرض عدالت ته تللی وي تاڼه تحصیلي کړې وي انکو پښتو یې کړې وي دغه ټول ملګري انشاءالله د دواړو فریقینو دا به په دې راضینامه کې شامل وي او چې څنګه د هغې دپاره د راضینامې اعلان دی او کم رسمي دغه وروستو کېږي انشاءالله دا ټول به د دې پابند وي. بالفرض الله دې نه کړي داسې که د منځ کې څه مسله راتله نو د جرګې د مشرانو د مطلع کېدو نه وړاندې پکار دا دي چې دا فریقین یو بل سره داسې څه خبره را نه ولي چې د جرګې ته پې نقصان ورسي. لہذا د جرګې د مشرانو په نوټس کې به خبره راوستل غواړي اول خو انشاءالله نه به وي. زموږ د الله نه امید دا چې داسې مسله به نه وي. که بالفرض الله دې نه کړي اویس صاحب او زموږ ډېر بهترین او ډېر مستعد انسان دی خو دا د جرګې او دغه دی چې یاره دې کې جرمانه یا نور وغیره دا خبرې ضروري وي دا د جرګې هغه رسومات دي چې کې وي. الله دې نه کړي که داسې څه مسله راله او د تحقیق نه بعد موږ ته معلومه شوه چې یاره یو فریق بل فریق سره زیاتې کړې دی نو د جرګې به هغې 10 لکه روپۍ دا جرمانه وي. چې داسې جرګه وي یا د چاروغه وي نو هغې ته انتهایي مونږ په درون نظر باندې ګورو خوشحالېږو ته ځکه چې مونږ د بل جرګې کوو د بل فیصلې کوو نو مونږ ته د هغې هغه احساسات او د هغې پته لګي چې یاره دا څومره مشکل کاري چې ته 2 کورونه رغې او بیا هغوی یو ځای کې نو دا انتهایي مشکل کاري. زه د خپل طرف نه چې څومره د جرګه کې ممبران دي چا چې دا روغه کړې ده چا چې دا 2 کورونه روغ کړي دي او دلته کې په دې کې امن روستی دی زه ولې د خپل طرف نه مبارکباد ورکوم او د هغې فریقینو زه انتهایي مشکور یم چې د دې جرګې د دې مشرانو خبرې واورېدې او بیا هغې کې د هغې چې کوم خبره د هغې چې کوم شرایط و هغې ومنل او په هغې کې نن د روغه سر ته ورسېده انتهایي پې خوشحالي و چې الله تعالی زموږ په دې علاقه کې په دې وطن کې الله تعالی امن راولي او دقسې چې دا څومره اختلافات دي او دا الله ختم کړي نو زموږ د علاقه به او چې څو پورې ګورې مونږ په خپل علاقه کې امن دشمنۍ او دا نه ختمې کړې هغې پورې زموږ نوجوان نسل د ترقۍ په لار نشي روانېدلی انشاءالله. دا په کلي کې دشمنی چې دی دی مثال د اور دی او دا چې څو پورې حل شوي ني روغانې شوي دا ټول علاقې دپاره مصیبت دي. خو الله دې د دې کسانو چې د جرګې د مشرانو له ډېر اجرونه ورکړي چې دا روغې دې رسته رسوله او خوش قسمتي ده چې موږ هم پکې شریک شو. دې کې ډېر ښه وعظونه نصیحتونه د پښتنو چې کومې طریقې دی پکې ټولې واضح شوې. وروڼو دا روغه د دواړو طرفو چې دا روغه ده دواړو طرف ته چې چا تعاون یو بل سره کړی دی د هغې م روغه ده. دا نه چې زړه کې چاته پکې دا ته ووي چې یاره د پکې څه کار و چې دې زما خلاف ودرېده لکه دا په دې بیانو کې دا خبر راله خو زه لږه دوباره کوم څوک به تاریخ له تللی وي څوک به نورو امداد له تللی وي د دې ټولو په منځ کې روغه ده. آینده که څه خبر راځي لاول خو به نه راځي انشاءالله ځکه د دې علاقې دا پښتانه ډېر په ژبه مضبوط خلک دي چې دې ځانه لوی روغه کې کېناستېدل علما پکې رالل نیکان پکې رالل ښه خلک پکې رالل د جرګې مشران پکې رالل نو رښتیا خبره دا ده
چې د دې احساس یې زموږ قوم سره چې بھئی ماله خو دونه خلک راغلي زه څنګه بیا وکړم که د یو طرف نه خبره وشي نه بل وي یاره بس پرېږدی زما روغه شوې ده دا د مسلمانۍ او د پښتو طریقه ده خو بیا هم جرګه چې کومه مقرر شوې وي هغې ته فوراً رجوع کوي